اسد صحرا مهرباني. وايه. السلام علیکم قاری صاحب. وعلیکم السلام. قاری صاحب زه یوه پوښتنه لرم، همداسې یوه پوښتنې ته راوختم. وکړه. دا ټاټو چې دی ټاټو سمونځ کېږي که نه کېږي قاری صاحب؟ ټټو وهل ناروا دي. پیغمبر علیه السلام منع کړي. لعنت یې پوغ انسان ویلی دی چې هغه ټټو وهي. یعنې دا انسان یا الله له رحمت نه لرې ده. لمونځ او اودس دې کوي خو له ځانه دې لرې کړي. ښه قاری صاحب اوس یو اشتباه رانه شوی، ما اوس یو ټاټو والی، اوس دې څه څنګه څنګه حساب وکړو؟ خپل لمونځ دې کوه اودس دې کوه او لرې کړه. په لیزر باندې لرې کېږي. ښه لرې کړي. اللهم صحیح ده، سمه ده قاری صاحب، مننه. بی غرض مهرباني مایک مخلاص کی. بی غرض سلامونه احترامات ټولو ته، قاري صاحب ته، عمر ته، ایچ افغان ته، مهرباني صاحب ته، عمر ته. مهرباني څه پوښتنه لرئ په لنډو ټکو خپله پوښتنه مطرح کړئ. پوښتنه خو مې بس دا وله چې یو قاري صاحب نه دا پوښتنه کوم چې مطلب تقریبا دغه ډېر وخت کېږي چې دغه یو څه مریض یم چې ډېر په تکلیف وم، نو تقریبا 15 اپریشنه مې وکړل خو هېڅ صحت مې پیدا نه کړ. نو بیا یو چا راته وویلو چې دغسې کوم ملا صاحب سره قاري صاحب سره چا سره خبره وکړه چې مطلب یو کتاب درته وګوري چې دا څه حساب ده. نو مطلب ډېرې دوايانې مې وکړې، ډېر هغه مې وکړه خو هېڅ مې د صحت نه جوړېږي. ورځ په ورځ یو مشکل جوړ شي بل را پیدا شي، نو ډېر سرګرداني کوم. دا د کافر زوی بیا چا راپورته کړو؟ دا د ټرامپ زوی چا راپورته Thank you for all the follows. I do دا چې ته بل ته ښکاري قاري صاحب، ما خو نه ده راپورته کړی. ښه نه صبر دا به ان شاء الله الرحمن که خدای کوي زه ډېر زر معلومومه که دې رب رضا ډېر زر. عمر جان ته دا شیان ماته بیا راولېږه. ښه ان شاء الله که خدای کوي که دې رب رضا. او دغه د تذکرې هغه ټول هلته هغه رقم و شیان هغه اسکرین شاټ کړه. ښه ستا ټول ریکارډ یې پروت ده قاري صاحب ان شاء الله. او ته صبر وکړه ان شاء الله. ښه مهرباني وکړئ. زه خو اول خو کتاب میتاب کتل نسته. ښه دا په اسلام کې نسته. دا د کوډګرو ساحرو جادوګرو کار ده. ښه موږ کوډګرو ساحرو جادوګر نه یو. ښه صحیح ده. نه قاري صاحب سره مطلب مې دا نه و چې تاسو کوډګر یا جادوګر یاستئ، خو دا خلک دا خبر دی د کوډګرو د جادوګرو د ته کتاب راته وګوره. خو مطلب دا و چې کوم آیات او کوم هغه مطلب داسې کوم هغه دي چې مطلب ډېر وایي چې دا چا جادو سوی ده یا کوم هغه سوی ده. نو ما په دې دپاره ما قرآني علاج ښودلی ده. د المؤمن دارالحفاظ د یوټیوب پاڼې ته لاړ شه. د المؤمن دارالحفاظ په یوټیوب پاڼه کې د سحر او د جادو علاج د قرآني علاج هغه باندې یو هفته عمل وکړه ان شاء الله الله جل وعلا به صحت در نصیب کړي. دا په څه نامه دی قاري صاحب محترم؟ المؤمن دارالحفاظ په نامه ده. په انګلیش لیکلی که په پښتو ده قاري صاحب؟ په انګلیش هم ده په پښتو هم ده. دا د موږ ټیک ټاک ته ننوځه. د دې لاندې د یوټیوب لینک ده، ورته ولیکه د سحر او د جادو قرآني علاج. ښه وخت په خدای مو سپارم. اللهم السلام علیکم ورحمت الله. وعلیکم السلام. ما سهار مونځ چې راغلم لایف راغلی وای تاسو د شپې خوده وم. ښه قدرمن سیه. ښه اوس به خبره ته د موږ هم د لمانځه وخت رانږدې کېږي. ښه نو څوکه به خبره سره را کنټرول کړه، کوتا به یې کو. قاري صاحب حماسي صاحب وایي چې لوګر نوم په قرآن کې ذکر شوی دی. ښه نو حماسي صاحب چې پوښتنه وکړه هغه په داسې نه دی ویلي چې په قرآن کې ذکر شوی دی. هغه داسې ویلي چې په تفاسیرو کې کوم سلیمان علیه السلام به سفرونه کول. سلیمان علیه السلام سفر افغانستان ته دا سته د تاریخ په کتابونو کې. ځکه سلیمان علیه السلام چې دی په ټوله دنیا حکومت کړی ده. دا به هر ځای ته تلل، یمن ته به تلل،
په دنیا باندې څلورو خلقو حکومتونه کړي دي. دوه مسلمانان تیر شوي دي، یو سلیمان علیه السلام ده، یو ذوالقرنین ده، او دوه کوپار تیر شوي دي. نو سلیمان علیه السلام ته الله جل وعلا داسې یو تخت ورکړی و، په هوا کې به تلل، هوا به چلول، نو دا به تلل، په هر ځای کې به ګرځېدل را ګرځېدل. نو کېدای شي په هر ځای کې د سلیمان علیه السلام دغه راغلی وي. خو دا داسې بعضې تفاسیرو دا خبره راوړې ده چې افغانستان ته هم دی راغلی. په هغه وخت کې خو نو افغانستان نه و، افغانستان خو وروسته راغلی ده. خراسان، اریانا، له دې نه مخکې فارس وغیره، او په دې ځایونو به ګرځېدل را ګرځېدل. ښه، هغه دومره د تعجب خبر نه ده، هغه فقط سیکولرانو او ملحدینو چې د شیخ حماسي صاحب په خبره باندې نه دي پوه سوي، نو هوا یې ورکړې ده. همغه ځای یې ځینې راخیستلی ده چې ذکر یې په قرآن کې راغلی ده. پوه نه شولاست؟ بالکل قاری صاحب. ښه، عمر جان دغه کس څوک ده؟ دا مې ولیدل، دا کمنټ دی. ولې الله بنده بس کمنټونو ته تخته دی الله بنده. انا هم د ټیک ټاک ډوزمار وختل. دا قاری صاحب یو ځلې ما ته تخته سوی شو، قیامت حساب در څنګه غواړم او دلته یې راپورته کړم، بس نور د دا اډمیني کې نو دا یې به راپورته کړم. مته وزیده دا کمنټونو ته وګوره. لا حول ولا قوة الا بالله. و دې الله بنده دا نور مسلمانانو ته هم وخت ورکړی، د کمنټ په ځای شیشه وټکوي، لایف شیر کې، اخلاص وکړي. دومره ذلیله کړي دي اوس الله رب العالمین، دومره ذلیله کړي دي چې دوی اوس خپل نوم نسی لیکلی، نه نوم عکس لګولی سي. یوازې څه شي کوي؟ یوازې د بل چا له نامونه اوس راځي، د بل چا له نامونه استفاده کوي. دا پخوانی هغه لوی مرتد خبیث ده، زه یې پیژنم، دې سره ما دومره ګزاره کړې ده په والله بالله ثم تالله چې د ما د رسول الله د ناموس له عزته، د ما د رسول الله د صحابه له بې عزتي نه مو لاس نه وي اخیستلی، د ما د خدای په ذات قسم وي چې نه مو ښه پرېږدم نه مو بد پرېږدم. الله اکبر. بالکل دا خپله یې چې څوک یې درته پرېږدي له هغونه به لوی منافق و دلال و مردګاو نه وي، چې څوک درته مسلمان وایي له هغه نه به لوی کافر په خدای قسم که په دنیا کې بل نه وي. بالکل. اتل جانات یې رباعي مباعي ورته وایي زه به یې لاسم باندې Anyway.